الله والله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. آیت نمبر 222 کې مسله د حیض بیان شو. د آیت نمبر 223 کې اتم حکم هغه مقصد د جما بیانېږي. یعنی مقصد د جما صرف مزه ایستل او شهوت پوره کول بنئ، بلکې حصول د اولاد او پیدایش د اولاد دا مقصد د جما وي. الله وی نساؤکم حرث لکم، بیبیان استاسو زنان استاسو زید فصل استاسو دی، دا استاسو د فصل زیده. فأتو حرثکم انا شئتم، نورات لکوی خپل فصل تا څنګه چې خوښه شي ستاسو، یا انا شئتم په کم کیفیت چې خوښه شي ستاسو. یعنی د زنانو ته چې تاسو راځئ او دوی سره میلاویږئ جما کوئ، نو په دې کې به تاسو خود مختاره نه یئ، بلکې تاسو به په دې کې د شریعت د حکم پابند یئ. او هغه به دا وي چې فأتوحن من حیث امرکم الله، د هغه ځای نه به دوی ته راتګ کوئ د کوم ځای نه چې الله تاسو ته حکم کړی دی. یعنی صرف مخکې طرف استعمالولی شئ. ها دومره قدرې ده چې انا شئتم کې اشاره دیته شوه چې کیفیت ته ځان له مقرر کا. که د شا غاړې میلاویږي یا د مخکې غاړې میلاویږي او ځای یو استعمالی مخکې طرف، نو دا جایز دی. البته که د دې نه علاوه بل ځای استعمالی او د شا غاړې راځي نو بیا ناروا دي. دارنګې عالمانو ذکر کړي دي چې دا زنانه چې دا د دې خاوند دپاره پرده الله ګرځولې، نو پرده یې دې دپاره هم ګرځولې ده چې دی خپل حاجت پوره کړي. په دې حاجت پوره کولو کې به د کیفیاتو خیال ساتي او څنګه چې الله حکم کړی دی د هغه حکم لاندې به د دوی سره میلاویږي. بیا الله فرمایي وقدموا لانفسکم، او مخکې ولېږئ د پاره د خپلو ځانونو نیک عملونه. الله وایي د خپلو ځانونو د پاره نیک اعمال ولېږئ. یعنی داسې نه چې هغه شپه ورځ وغیره ټوله جما کې تیره شي، کوروالي کې تیره شي او شهوت پوره کولو کې تیره شي. نه نیک عملونه هم په دې کې وکړه. او حافظ عبدالسلام صاحب لیکلي یعنی ثابت شپه په جما کې مه تېروه، بلکې صحیحه د شپې د الله د عباداتو دپاره هم مختص کا او هغې کې ودرېږه، خپل الله یادوه. دارنګې لانفسکم دې کې بعضې عالمانو لیکلي دي یعنی اولاد د خپلو ځانونو دپاره ولېږئ. او حدیث کې راځي چې کله انسان مړ شي نو انقطع عمله، د ده عمل کټ شي سیوا د دریو څیزونو نه. نو په هغې کې یو نبي کریم صلی الله علیه وسلم فداه امي و ابي هغه ذکر کړی دی چې نیک اولاد دی. یعنی دا نیک اولاد چې کله د خپل مور او پلار دپاره بیا دعا کوي نو دغه دعا هغه ته وررسي. نو الله وایي نیک اولاد ولټوئ. او دې کې هغه نکته ده چې مقصد د جما حصول او پیدایش د اولاد دی، نه چې صرف شهوت پوره کول او مزه ایستل. واتقوا الله، ویریږئ د الله نه، واعلموا او پوه شئ انکم ملاقو، چې یقینا تاسو به یو ځای کې ملاقات کوئ د دغه الله سره. د الله سره به ستاسو یو ځایوالی راشي او الله سره به ملاقات کوئ. نو د الله نه یریږئ. دنیا کې داسې کار مه کوئ چې سبا خپل الله ته مختورن ودرېږئ، رسوا ودرېږئ، بلکې داسې عمل کوئ، تقوا کوئ، پرهیزګاري کوئ چې د خپل الله سره میلاویږئ نو چې تر و تازه میلاو شئ. وبشر المؤمنین، او زیری ورکه مؤمنانو ته، مؤمنانو لره زیری ورکه چې تاسو به د خپل الله سره میلاویږئ. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. والله والله الله والله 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 الله